شکر چتا لرم خدایا په بندگانو دې زه سي نازيدم خیر که ظاهر باندې رنگ نه لرو بدرنگ ښکارو پزړه صادقا یو لنور نمو هم سپین دي زړونه چې د یار نوم یې څوک اخلي ور پسیزي په اجمل کې دا عدد د لیونو دی یار مې د سیند د منځ ګلاب دی یا به یې روړم یا به ډوب ور پسې شم مړه چې قدم اخلم غمونه دي مړه چې بس مړ شم نو ښه نه ده زما سحر زما ماښام ستا شو زما راحت زما آرام ستا شو مال د خپلې زندگی یو لمحه راکا زما چې څومره عمر پاتې دی تمام ستا شو ته په خپله خوښه ژوند وکړه سړیا دلته کېږي فرشتو پسې خبرې دا د غم ډکه دنیا ده هر ارمان پسې ارمان دی